دوستانو سلامونه. که غواړئ چې یو ښه مسلکي او یا پروفیشنل سی وي تاسې جوړه کړئ، هغه هم په خپل موبایل کې او هر ډول چې ستاسې خوښه وه تاسې یې جوړولی شئ. هغه لپاره تاسې له پلی سټور څخه رزیومې بلډر اپ یا سی وي میکر په نامه دغه کوم تصویر چې تاسې وینئ هغه یا دغه برنامه چې تاسې وینئ رزیومې بلډر اپ سی وي میکر، نو دا به تاسې له ځان سره له پلی سټور څخه انسټال کړئ یا ډاونلوډ کړئ. مالته تیاره انسټال کړې د خپل موبایل کې، نو تاسې هم در سره انسټال کړئ. زه به فعلا په اوپن باندې کلیک وکړم ځکه چې ما تیار ده انسټال کړې ده. هغه نه وروسته به بیا تاسې که غواړئ چې نوې سی وي له سره له صفر څخه هغه کوي تاسې جوړه کړئ، نو تاسې به په کریټ باندې کلیک وکړئ. په کریټ چې مو کله کلیک وکړل ته دغه ډول سکرین به ستاسې مخې ته راشي یا دا ډول اپشنونه. نو سیکشنز کې پروفایل کې پرسنل ډیټیلز دي، سیکشنز کې لومړنی اپشن دی پرسنل ډیټیلز. په دې چې موږ کله کلیک کوو شخصي معلومات یعنی. نو نیم کې چې تاسې هر نوم غوښته خپل نوم به هغه کوي، بشپړ نوم سره له تخلصه چې نوم مو ولیکه. بیا به اډرس، اوس کوم ادرس چې تاسې غواړئ تاسې هغه کوي، مثلا د ځای کوم ځای کې چې اوسیږئ یا هر ادرس چې تاسې غواړئ خپل ادرس دلته تاسې اډرس کې اضافه کوئ. مثلا زه اوس لیکمه، تاسې هم در سره ادرس ولیکئ. ادرس چې مو ولیکه لاندې به تاسې نه د ایمیل ځای کې که بیا د جیمیل ایمیل تاسې ورکوئ یا د یاهو هغه ستاسې خپله خوښه. زه هم دلته یو ایمیل ورکوم. ایمیل نه وروسته به فون نمبر، دلته به خپل تلیفون نمبر ورکئ، هر یو چې تاسې هغه کوئ. او نمبر لیکلو نه وروسته به تاسې دلته فوټو آپشنل یعنی دا اختیاري دی آپشنل، خو که تاسې بیا هم انځور یا تصویر ورکوه خپل سی وي ته چې ښه دی نو تاسې به دلته په چینج باندې کلیک وکړئ. کله چې م کلیک وکړه هر تصویر چې ستاسې په ګیلري کې وي یا تاسې غوښتل چې دا تصویر زه خپل سی وي باندې مې ولګوم نو تاسې به یې کلیک کړئ او هره برخه تاسې کولی شئ چې تصویر هم خپل په خوښه باندې، مثلا زه غواړم چې دومره برخه فقط سی وي ته هغه کړمه. نو کله چې مو انتخاب کړه دا ډول هغه نه وروسته به په دې ټک مارک باندې کلیک وکړئ، دې سره به تصویر ستاسې په سی وي باندې ولګېږي. نو هغه نه وروسته تاسې که نور معلومات هم پکې اضافه کول غواړئ په دې ایډ باندې به کلیک وکړئ. ایډ کې بیا مثلا ډیټ اف برث دی، دا خو یوازې فوټو هغه، نو دې ته څنګه نشنالټي میرټل سټیټس ستاسې خوښه. بیا هر اپشن چې مو خوښ وو یا غواړئ چې ستاسې په سی وي کې اضافه شي نو دغسې په دې دا ډول کلیکچر باندې کوئ، تاسې هغه اپشن به ستاسې په سی وي کې اضافه کیږي. نو هغه نه وروسته ډیټ اف برث چې مې پکې اضافه کړ بیا به مثلا همداسې نور اپشن څنګه چې مې درته ویلې نو تاسې به ایډ پلس باندې کلیک کوئ، نو دې سره به دا اپشن هم اضافه کیږي. نشنالټي تابعیت افغان. همداسې که نور اپشن تاسې د ایډ باندې ایډ پلس ایډ باندې کلیک کوئ میرټل سټیټس، نو دلته تاسې سنګل مجرد یا متأهل نو فعلا تاسې هغه کولی شئ. همداسې نور اپشن ایډ باندې ویب سایټ که لرئ ویب سایټ باندې به کلیک وکړئ داسې، او که لینکډ ان دا تاسې لرئ اکاونټ په دې کې فیسبوک که لرئ فیسبوک باندې به ټویټر او همداسې ریلیژن مذهب مو مثلا په دې به هغه کوي، او همداسې پلس باندې هر هغه چې تاسې یو. نو پاسپورت نمبر که تاسې هغه کوئ پکې پاسپورت هم اضافه کوی شئ. مثلا زه اوس یو هغه لیکم پاسپورت نمبر مې او تر څنګ یې همداسې جنډر، جنس، ډرایوینګ لایسنس، پلیس، سیلري کلیم، مثلا دا ټول چې ټول هغه هم که هغه نه وروسته به تاسې نو بیا به په سیو باندې کلیک وکړئ. کله چې په سیو باندې کلیک وکړه دغه کوم څه چې تاسې هغه کړي د شخصي معلوماتو په ځای کې دا به دلته ولیکل شي یا سیو به شي. زه بیک ځمه، هغه نه وروسته ایجوکیشن د تعلیم په حساب څومره تاسې تعلیم کړی که لیسه م ویلي لیسې هغه به تاسې هغه کې تر لیسې پورې چې هغه کړی کم کال کې یا څنګه کم هغه نه لیسې نه فارغ شوي یاست دې باندې به تاسې زه ایډ باندې کلیک کوم. کورس مثلا کم کورس مو که کړی که ډي آی ټي وي سی آی ټي وي همداسې نور شارټ کورس د کمپیوټر دا به تاسې دلته ولیکئ. هغه نه وروسته مثلا زه اوس لیکم چې ډي آی ټي که نه ډي آی ټي یا ډپلوما
ډیپلوما ډیګري اوس کورس یا ډیګري دلته آپشن دی نو ستاسې خوښه هر یو چې هغه تاسې بل ته کورس ولیکئ که شارټ کورس مو کړی وي مثلا MS office که نه د MS office هغه چې د ایکسل او همداسې دا شی چې دي نو بیا بل ته ولیکئ چې سکول یونیورسټي یعنی که کوم اکاډمي نوم هم تاسې لیکئ هم مشکل نه لري دلته بیا تاسې هغه کوئ مثلا النور په نامه ګریډ څومره ګریډ م اخیستي څومره درجه کې او څومره یا سکور زه بل ته ولیکم فعلا مثلا ګریډ مې یو ګریډ نو هغه نه وروسته ییر په کوم کال کې تاسې فارغ شوي یاستئ دلته به یې ولیکئ نو هغه نه وروسته په سیو باندې کلیک وکړئ سیو باندې چې مې کلیک وکړه که غواړئ چې نور هم همداسې کوم بعضې تاسې که لیسانس یاستئ یا ماستري مو کړې وي نو تاسې دلته د ایډ پلس باندې چې کله کلیک کوئ تاسې دلته به ستاسې هغه په اړه مثلا چې غواړئ بیا نور کوم څه شی کورسونه مو کړي ویب ډیزاینینګ همداسې نور تاسې په ایډ پلس باندې چې کلیک کوئ تاسې دلته تاسې اضافه کوی شي بیا چې مو کله ولیکل دا معلومات دا کوم کورس مو کړی دی کوم اکاډمي یا پوهنتون نه همداسې څونه ګریډ درجه مو همداسې نور کوم کال کې دا چې مو ولیکل بیا په سیو باندې تاسې کلیک کوئ هغه نه وروسته ایجوکیشن نه لاندې ایکسپیرینس تجربه په دې چې مونږ کله کلیک وکړو ایکسپیرینس کې کوم شرکت نه مثلا تاسې کوم شرکت سره کار کړی دی زه مثلا لیکم SWC هغه نه وروسته جاب ټایټل کوم په کوم پوزیشن مو کار کړی دی زه به ورته ولیکم مینیجر مثلا دا تاسو ته فقط ښودلو په خاطر تاسو چې هغه باندې کار کړی نو تاسې خپل په اړه ځان په اړه معلومات پکې اضافه کولی شي سټارټ ډیټ کوم تاریخ نه مو مثلا کوم تاریخ نه مو کار پیل شوی یا شروع کړی مو او مثلا اینډ ډیټ او کوم تاریخ باندې مو مثلا کار ختم شوی یا مو پرې کړو نو دا به پکې ولیکئ او بیا به دلته ډیټیلز اوس ځان په اړه که مثلا تاسې څه معلومات ورکوئ چې کوم پوزیشن کوم هغه کار کړو جاب ټایټل مې څه شی و همداسې کم کال کې او څنګه او څه شی کوم کارونه تاسې په مخ وړي دلته تاسې ډیټیلز کې هم لیکلی شي نو چې ومو لیکه بیا به په سیو باندې کلیک وکړئ هغه نه وروسته سکلز دي کوم مهارتونه هنرونه تاسې لرئ دلته به هم در سره تاسې ولیکئ چې ومو لیکه بیا په سیو باندې کلیک وکړئ زه بیک ځمه هغه نه وروسته ابجکټیو مقصد مو څه دی مثلا دلته به تاسې هدف مو پکې ولیکئ هغه نه وروسته ریفرنس کې په ایډ پلس ایډ باندې کله هغه کوو نو کوم نفر هغه چې تاسې ورکوئ دلته ریفرنس حواله غوندې هغې نفر نوم به ولیکئ بیا به لاندې هغې ولیکئ چې کوم ځای کې کار کوي د شرکت نوم یې د چی په حیث مثلا دا کار کوي بیا کمپنی نیم کې د شرکت نوم یې ایمیل یا همسې تلیفون نمبر او بیا په سیو باندې کلیک وکړئ نو بیک به لاړ شو دې نه وروسته پروجیکټس دي پروژې په اړه باندې تاسې کار کوئ نو کور لیټر که کوم هغه تاسې لیکل غواړئ چې همدغه CV سره مو اټیچ وي دا به مثلا ولیکئ هغه په اړه نو چې هم لیکئ هغه نه وروسته به بیا سیو باندې کلیک وکړئ همداسې نور که تاسې سیکشنونه یا آپشن پکې اضافه کول غواړئ دلته تاسې ایډ مور سیکشن چې کله تاسې لیکئ انټرسټ مثلا کوم هغه کې تاسې دلچسپي لرئ یا علاقه لري هغه به تاسو اچیومنټس اینڈ ایوارډز دې باندې کله کلیک کوئ دې کې هم تاسو لاسته راوړنې یا څه هغه لرئ تاسې اکټیویټیز همداسې فعالیتونه او ژبې مو کومې زده دي دا تاسې هغه کولی شئ اضافه کولی شئ زه به په لینګویجز باندې کلیک وکړم مثلا هر څومره ژبې مو چې زده وي زه به هغه ژبو په اړه هم ولیکم کله چې مې ولیکه سیو باندې به کلیک وکړم اوس مثلا لینګویجز ته بیا بله ژبه کومه ده لینګویج 2 مثلا انګلیش شو همداسې نور هر هغه چې بیا ستاسې خوښه ایډ باندې کلیک کوئ او دلته ژبې هر څومره ژبې چې ستاسې زده وي هغه تاسې اضافه کولی شئ ایډ باندې نو کله چې هغه ولیکه هغه نه وروسته به تاسې په سیو باندې کلیک وکړئ دا آپشن به هم هغه شي نو زه آپشنونه خو یې ډېر دي خبرې یا ویډیو هم اوږدیږي نو دا ستاسې بیا خوښه زه فعلا په ویو CV باندې کله چې دغه ټولې آپشنې مو پکې ولیکلې بیا به په پای کې که غواړئ چې تاسې خپل CV یو نظر وګورئ نو په ویو CV باندې به کلیک وکړئ دلته تاسې ویو CV باندې چې مو لیکل دلته تاسې ټمپلیټ یې هم هغه کوی شئ یعنې کوم ډول کې ده هغه د هغه شي که نه کوم ډیزاین څه شي نو تاسې دلته لیدلی شئ آل کې بیا دغه آپشن هغه دي ډیزاینونه دي نو پروفیشنل کې مسلکي کوم هغه چې دي هغه ده او ماډرن د جدید یا نوي هغه چې ده د عصري هغه نو دلته تاسې نه چې کله موږ په دې باندې کلیک وکړو کوم معلومات چې مو اضافه کړي
هغه پکې داسې هغه شوي دي، نو تاسې زوم کولی هم شئ. دا ګورئ تاسې دلته لیدلی شئ چې فعلا خو ما پکې شارټ یا لنډ معلومات هغه کړي دي هغه کې اضافه کړي دي. حمزه خان هم داسې دغه ایمیل او تلیفون نمبر او دا شی ټول هم داسې په دې هغه کې تاسې بیا ډیزاینونه هم بدلولی شئ. کله چې تاسې هغه که داسې وي غواړئ چې زوم یې کوئ، زوم باندې دلته تیار زوم لیکلی دی، په دې به کلیک وکړئ او که وایئ چې دا هغه دې راسره ډاونلوډ شي، بیا په ډاونلوډ کلیک وکړئ. نو دلته تاسې پاس ځای کې دلته دا رنګونه چې تاسې یې سرکل کې یا ګرد دایرې کې هغه کې، نو دې باندې چې تاسو کله کلیک وکړئ دې سره به د دې سی وي رنګ دا کوم هغه چې دی دا به بدل شي. هر رنګ چې مو بیا ستاسې خوښ وو دې ځای کې تاسې بدلولی شئ. کله چې مو هغه کړه نو په ډاونلوډ به کلیک وکړئ، ډاونلوډ سره به دغه سی وي ستاسې په موبایل کې ثبت شي. نو هغه نه وروسته که تاسې غواړئ چې پرنټ کوئ، بیا په دغه تاسې پرنټ علامه یې نه په دې چې مو کله کلیک وکړه نو دې سره به تاسې کولی شئ چې دغه هغه چې د سی وي دا تاسې پرنټ هم کوي. نو دا وه د نن ورځې ویډیو. که خوښه شوې مې وي در سره لایک یې کوئ، که کوم نظر یا پوښتنه لرئ له موږ سره یې د کامنټ له لارې شریکه کوئ. نو تر بلې ویډیو پورې مې په پاک او مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست خوښ او اباد اوسئ.